أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. درانو لدونكو گران زدکونکو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله دي وکړي چې جوړ روغ دي روغتیا جامع مو پتنوي. نوم میرا پیالا تخلص حبيبي کوم ټولګای مو یو لسم مضمون مو کیمیا موضوع مو د تیرو درسونو پر دوام. نن ورځ فلزونه ده. تیرو درسونو کې موږ تاسو دی ولسم سم دی کیمیا اړوند الکترولیس تعاملات لوستی وو، استخراج دی فلزونو صافول، تخلیص کول مو لوستی وو. نو د تیرو درسونو پر دوام نن ورځ موږ تاسو کوم موضوع چې ده هغه فلزونه دي. موخه مو د فلزونو د فزیکي کیمیاوي خواص سره آشنایی، د فلزونو ترلاسه کول، د میتالورجي د پړاوونو پیژندل دي. رسو ګورو چې فلزونه چه دي. فلزونه چې دي هغه مواد دي کوم چې دوی د برېښنا هادي دي. اکثریت فلزونه چې دي هغه د برېښنا هادي دي، په مختلفو رنګونو باندې پیدا کیږي. مثلا سپین زر اوله درجه هادي پلیز دی. نو فلزونه چې دي هغه د برېښنا هادي دي، ځکه دوی په خپل ترکیب کې آزاد الکترون لري، ځکه د برېښنا هادي دي. ځلا لري، کله چې د لمر وړانګې ورباندې ولګېږي هغه منعکس کوي، ځکه هلته آزاد الکترون لري، نو ځکه دوی فلزي ځلا لري. د عنصرونو د دوراني جدول 80% عناصر چې کوم دي هغه فلزونه جوړ کړي دي. د عنصرونو د دوراني جدول چپ لوري ته کوم عنصرونه چې دي اکثریت ټول فلزات دي. فلزونه په کیمیاوي تعاملونو کې هغه الکترون له لاسه ورکوي، یعنی دوی اکسیدیشن کیږي. فلزونه قوي ارجاع کوونکی خاصیت لري. اکثریت فلزونه چې دي جامد دي، کریستلي دي، ماتیدونکي دي. د څټک خوړلو، سیم کېدلو، پاڼې کېدلو وړتیا لري. یعنی دا فلزونه دومره وخت ځانګړتیا لري چې دوی د سیم کېدلو، پاڼې کېدلو، څټک خوړلو قابلیت یې ډېر زیات دی. که چیرې یو کیلو پلاتینیوم را واخیستل شي، د استوا د کرښې په اندازه باندې سیم ورڅخه جوړیږي. همداسې د طلا ورقې دومره نری نری پاڼې ورڅخه جوړیږي چې د هغې څخه د لمر وړانګې تیرېدلی شي. د انسان په بدن کې تقریبا د 150 شاوخوا داسې حیاتي مرکبونه شتون لري چې هغه په خپل ترکیب کې جست لري. مختلف پلیزات په خپل ترکیب کې دوی لري. اوسپنه چې یو پلیز دی د انسان د بدن په داخل کې، په وینه کې د هیموګلوبین یعنی سور پروټین په نامه باندې یو پروټین شتون لري چې هغه هلته په وینه کې د اکسیجن د انتقال دنده پر غاړه لري. که چیرې هیموګلوبین ضعیف وي یا هیموګلوبین له منځه ولاړ شي، نو بیا د وینې د انتقال عملیه نه صورت نه نیسي، د انسان د مړینې یا د انسان د مرګ سبب ګرځي. اکثریت فلزونه چې دوی په خالص شکل باندې نه پیدا کیږي، دوی په ناخالصه بڼه باندې پیدا کیږي، ځکه د دوی کیمیاوي فعالیت زیات دی. ډېر زر کیمیاوي تعاملونو کې الکترون له لاسه ورکوي. دا شوله د فلزونو ځینې مهمې خبرې. انشاءالله چې د فلزونو شمېر ډېر زیات دی، په راتلونکي درسونو کې ورباندې بحث کیږي. نو میتالورجي چې ده هغه درې پړاو لري، تاسو متوجه شئ تختې ته. میتالورجي د څو پړاو لري؟ میتالورجي درې پړاو لري. څو پړاو لري؟ درې پړاو. اول چې دی، اول د کاني تیګو برابرول دي. د کاني تیګو برابرول. دویم چې دی، دویمه مرحله چې ده هغه د فلزونو برابرول دي. د فلزونو برابرول یا ارجاع یا استخراج هم ورته ویل کی. دریمه مرحله چې ده هغه د فلزونو صافول. دغه درې وړه مرحلې یا درې وړه پړاوونه چې دي یو د بل سره لازم او ملزوم دي، پرته له دې څخه موږ تاسو فلزونه نشو لاسته راوړلی. لومړی پړاو چې دی د کاني تیګو برابرول دي. ځو موږ تاسو یوه معدن ته، یوه کان ته ځو، ښه مو ته یقین شوو چې دلته فلزات شتون لري. هغه راخلو، هغه ډبرې کوم چې په خپل ځان سره ځینې ناخالص توکي لري، پردي توکي لري، هغه باید ورڅخه جلا شي. نو لومړی پړاو چې دی یا لومړی طریقه چې کومه ده، د خپله بیا په خپل حالات باندې دا درې مرحلې لري. څو مرحلې لري؟ درې مرحلې لري. لومړی چې کومه ده، د لامبو وهلو لار ده. د لامبو وهلو لار. دویمه مرحله چې ده هغه فزیکي لار ده. کومه لار ده؟ فزیکي لار. دریمه مرحله چې ده هغه د ملغمې لار ده. کومه لار ده؟ د ملغمې لار.
د دوغه دریو لار یا د دوغه دریو طریقو یا د دوغه دریو مرحلو په اساس باندې موږ تاسو کولای شو چې فلزونه سره کم تکړو لاس تراوړو. لومړی مرحله چې موږ تاسو به هغه د لامبو وهلو لار ده یا د لامبو وهلو طریقه ده. په دې طریقه کې راټول شوی ناخالص مواد میده کیو، مثلا د یو کان څخه مو مواد لاس تراوړل، ځینې داسې ناخالص تیږې یا ځینې میده پوډر مو راوړلو یا مو هغه ډبرې لاس تراوړل، هغه به ښې وټ کیو، ښې به یې میده کړو. کله چې هغه ښې ډېرې میده شولې نو هغه به په یوه لوښي کې واچوو، بیا به په دغو لوښي کې ځینې مواد ورواچوو لکه تیل، لکه مینځونکي مواد یا دیترجنت، یا به اوبه ورسره یو ځای کړو، سلفوریک تیزابونه به ورسره یو ځای کړو. کله چې دا ورسره یو ځای کړو دغه تیل چې کوم دی دو کثافت نظر د اوبو کثافت ته کم دی، معدني مواد په خپله شاوخوا پورې راټولې وي، هغه د دغو اوبو یا د نورو مایعاتو سر ته راوړي. که تیل کثافت کم دی، نور کوم ناخالص مواد یا کوم غیر معدني مواد چې کوم دی هغه به د لاندې رسوب وکړي. کله چې هغې رسوب وکړلو بیا به دا دویمې مرحلې ته یوسو چې هغه فزیکي طریقه ده. د فزیکي طریقې په اساس باندې موږ تاسو کولای شو ځینې فلزونه سره کم تکړو لاسته راوړو. یعنی تاسو متوجه شئ کله مې چې کاني تیږې برابرې کړي، کولای شو موږ تاسو دغو کاني تیږو د برابرولو څخه وروسته درې مرحلې په لار باندې واچوو، چې وا د لامبو وهلو لار وه، بله فزیکي لار ده او بله چای ده ملغمي لار. کله چې د لامبو وهلو طریقه خلاصه شوه، دویمه چې موږ تاسو استفاده ورڅخه کړو هغه فزیکي طریقه ده، یا د فزیکي لار څخه ګټه اخیستل کیږي. دا یوه خاصه طریقه ده د هغې موادو لپاره کارول کیږي چې مقناطیسي خاصیت ولري. دغه فزیکي طریقه چې کومه ده د ټولو فلزاتو دپاره، د ټولو کاني موادو دپاره نه کارول کیږي، یوازې د هغو فلزاتو د هغو موادو لپاره کارول کیږي چې هغه مقناطیسي خاصیت ولري. نو مواد د مقناطیسي خاصیت په اساس پر دوو برخو ویشل شوي دي، یو مقناطیسي مواد یا دویم غیر مقناطیسي مواد. مقناطیس مواد هغه مواد دي چې د الکترونونو جهتونه منظم وي، ځان ته نور مواد جذبولی شي، او غیر مقناطیس مواد هغه مواد دي چې د دوی د الکترونونو جهتونه چې دي هغه نامنظم وي، غیر منظم وي. مقناطیس مواد چې دي لکه د اوسپنې مرکبونه، فیریکوکساید او پیریسوکساید او داسې نور مرکبونه دي، همدارنګه د کوبالټ مرکبونه مقناطیسي خاصیت لري. د مقناطیس په واسطه راټولو او د استخراج مرحلې ته یې موږ تاسې وړو، یا وروسته هغه هلته انتقالي وو. یعنی د دغو فزیکي طریقې په اساس باندې دا یوه خاصه طریقه ده. مقناطیسي مواد کولای شو موږ تاسو په دې طریقه باندې راټول کړو، خو هغه مواد چې هغه مقناطیسي خاصیت ولري لکه د اوسپنې مرکبونه، لکه د کوبالټ مرکبونه، که چیرې هغه هلته موږ تاسو مقناطیس یوسو، د مقناطیس په واسطه سره ټول ناخالص توکي راټولولی شو، وروسته به موږ تاسو استخراج عملیې ته وړو، یا موږ تاسو به صفولو یا تخلیص کولو مرحلې ته رسوو. درېیمه طریقه چې کومه ده هغه د ملغمې لاره ده. دا طریقه چې ډیره خاصه طریقه ده، یوازې د قیمتي فلزونو لپاره له ملغمې طریقې څخه کار اخیستل کیږي، لکه سره زر، لکه سپین زر، لکه پلاتین، چون دغو دریو فلزونو ته سلطاني فلزونه هم ورته ویل کیږي. نو د دوی د ترلاسه کولو دپاره موږ تاسو کولای شو د ملغمې د طریقې څخه کار واخلو. دغه اصلي فلزونه چې دي هغه په سیمابو کې ویلې کیږي، وروسته د نورو ناپاکو موادو څخه جلا کیږي. کله چې دا درې مرحلې پای ته ورسیږي، ثابت شي چې دا مواد کاني مواد دي، وروسته د استخراج پړاو شروع کیږي. کله چې موږ تاسو دغه درې وړه مرحلې طی کړي، چې د لامبو وهلو طریقه ده، فزیکي طریقه ده، د ملغمې طریقه ده، او دا ثابته شوه چې دغه مواد کاني مواد دي، فلزات په خپل ترکیب کې لري، وروسته موږ تاسو دویم پړاو چې هغه د فلزونو برابرولو یا د استخراج پړاو دی، هغه هلته به یې انتقال کړو. نو دغه د ملغمې طریقې اړوند موږ یوه ویډیو هم په پام کې نیولې ده، چون دغه د ملغمې طریقه ډېره خاصه طریقه ده. دلته ځینې د ویډیو کې تاسو ګورئ چې دغه د طلا یوه ورقه یې راخیستې ده، په خپل ترکیب کې ممکن د طلا ځینې اتومونه ولري، ناخالص مواد دي، غواړي له دې څخه خالصه طلا لاسته راوړي. نو په دې باندې ځینې داسې مواد وراچوي لکه سیماب. کله چې په دې باندې سیماب ورواچول شي، دا مایع کیږي. کله چې دا مایع شول، وروسته له دې څخه موږ تاسو کولای شو چې سپین زر، سره زر، پلاتین ورڅخه سره کم تکړو جدا کړو. ګوره سیماب ور باندې ورواچول، کله چې سیماب ور باندې ورواچول شي، دغه د طلا کومه ورقه چې ده یا ناخالص مواد کوم چې خپل ترکیب کې د طلا یا د سپینو زر د پلاتین ځینې برخې ولري، ګوره دا ورو ورو مایع کیږي، په مایع حالت باندې تبدیلیږي. وروسته کولای شو موږ دغو مایعاتو څخه سره زر، سپین زر، پلاتین جدا کړو. دویم پړاو چې دی هغه د فلزونو برابرول یا استخراج یا هغه ارجاع ده.
دغه فلزي کاربونیټونه یا سلفایډونه دوته تودوخه ورکول کیږي ورسته ارجا کیږي. ګوره کلسیم کاربونیټ دی که چیرې د تودوخه ورکو په فلزي اکساید او کاربون دای اکساید باندې تجزیه کی، همداسې د سرپو سلفایډ دی اکسیجن سره تعامل کا د سرپو اکساید په سلفر دای اکساید باندې تبدیلیږي. یعنی فلزي کاربونیټونه او سلفایډونه که چیرې د تودوخه ورکړو د سره کم تکیږي د دې څخه اړوند اکسایدونه لاسته راځي. که چیرې هغه وروسته ارجاع شي ممکن فلزونه ورڅخه لاسته راشي. دغه دویم پړاو چې کوم دی چې دا موږ تاسو ورته د استخراج پړاو ویو یا د فلزونه برابرول ویو، د خپله دوی طریقې لري یا په دوو مرحلو کې ترسره کی. اول د تودوخه په واسطه د فلزي اکسایدونو ارجاع ده، متوجه شئ تاسو تختې ته دغه د فلزونو برابرول هم ده هم دوه مرحلې لري. څو مرحلې لري؟ دوه. اول د تودوخې په واسطه، څه شي په واسطه؟ د تودوخې په واسطه باندې ارجاع ده. دویمه چې کومه ده هغه د برېښنا په واسطه ارجاع ده. څه شي په واسطه؟ برېښنا په واسطه. د تودوخې په واسطه باندې ارجاع څه رقم ده؟ مثلا یو مرکب راخلو د کروم اکساید په نامه باندې، هلته موږ په معادلو کې راوړی هم دی، کروم اکساید جمع المونیم ورسره یو ځای کې و. کله چې المونیم ورسره یو ځای کړو ته به تودوخه ورکړو، پایرولایز بېږو. د کیمیاوي تعامل په پایله کې دغه المونیم راځي د کروم ځای نیسي، ځکه المونیم فعال دی. جوړوي المونیم اکساید جمع کروم به ورڅخه استخراج شي. د استخراج ځکه ورته وایو چې کروم مو استخراج کو، ارجاع ځکه ورته وایو. ګورئ دا دلته درې مثبت، اما دلته صفر شوی، چار چې ټیټ شوی، نو بنا ان ریډکشن شوی دی د ارجاع طریقې په واسطه، د استخراج په واسطه. استخراج مو لاسته راوړو د تودوخې په واسطه. دویمه طریقه چې کومه ده هغه د برېښنا په واسطه باندې ده، فلزي اکسایدونه راخلو. مثلا تیرو درسو کې په دې باندې موږ تاسو بحث کړی دی، یو پلیزی اکساید راخلو، میټلز اکساید. کله چې دا راواخلو دې ته تودوخه ورکو، ګوري دا جامد دی. کله چې دا موږ تاسو تودوخه ورکو دا به تبدیل شي په پلیزی اکساید مایع. کله چې دا مایع شول وروسته به له دې څخه برېښنا تېره کړو، الکترولیز به یې کړو، ورڅخه لاسته به راشي فلز جمع اکسیجن. ګوري دلته دا دوه مثبت و، اما دلته صفر شوی، چار چې ټیټ شو، ریډکشن شولو، سره کم ته شولو، ریډکشن شو. یعنی اړونده کلورایدونه یا اړونده مالګې، اړونده فلزي اکسایدونه د هغې څخه د برېښنا یا د الکترولیز طریقې په اساس باندې هم موږ تاسې کولی شو فلزونه استخراج کړو یا یې د ارجاع طریقې په اساس باندې لاسته راوړو. مثلا یو بل عادي مثال ورباندې لیکم، تېرو درسو کې ورباندې بحث وکړو، سودیم کلوراید ته تودوخه ورکوو، دا تبدیلی و په سودیم کلوراید مایع، ځکه دلته جامده وه. کله چې دا مایع ته تبدیل شوه، کله چې له دې څخه برېښنا تېره کړو، دا به شي په سودیم مثبت جمع کلوری منفي، دا به لاړ شي کتود ته، به لاړ چیرته؟ انود ته. نو بالاخره د دې طریقې په واسطه سره هم موږ تاسې کولی شو چې لاسته راوړو فلزونه لاسته راوړو، چې دا شولو دویم پړاو. ګران زده کوونکو، د دې فلزونو څخه چیرته ګټه اخیستل کیږي؟ موږ کم بحث ورباندې کوو، دغه موضوع ډیره مختصره کیو، ځکه د فلزونو د استعمال بیخي نهایي زیات ځایونه دي. فلزونه ډیر مهم عنصرونه دي چې د انسانانو په ژوند کې بنسټیز اساسي رول لري. د ترانسپورتي وسایلو، موټرانو، تیارو په جوړولو کې، د کورونو په سامانونو کې، د انسان په بدن کې مهم رول لري. زیات فلزونه دي، مختلف د استعمال ځایونه لري. ګوري تقریبا د جدول 80% عناصر چې دي هغه فلزونه دي. نو د هر یو په خواصو باندې پوهېدل ډېر سخت دي، ځکه هر یو ځکه زیات استعمال ځایونه لري. په دغو کمو موضوعاتو باندې اکتفا کوو، په صنعت کې، په ټکنالوژۍ کې، په طبابت کې، په مختلفو ځایونو کې ورڅخه ګټه اخیستل کیږي او د استعمال ځایونه لري. نن ورځ د درس اړوند ما د کانکور یوه پوښتنه درته چمتو کړې ده. هغه پوښتنه داسې ده، په فلزونو کې د برېښنا د هادي کېدو خاصیت د څه شي له کبله دی؟ فلزات آزاد الکترون لري، نو ځکه ځلا او د برېښنا هادي دي. کورنۍ دنده مو دوی پوښتنې دي. هره پوښتنه څلور ځواب لري، سم ځواب یې تاسې وټاکئ. اوله پوښتنه، هغه مواد چې د الکترونو جهت یې منظم وي کوم مواد بلل کیږي؟ دویمه پوښتنه، د فلزونو د لاسته راوړلو علم په کوم نوم سره یادیږي؟ ګرانو زده کوونکو، دا وز موږ تاسې د نن ورځې موضوع تر بیا چې زه د تاسې په درنه چوپړ کې حاضرېږم، ټول په لویو بخون کې الله سپارمه. ښه وخت، ښې چارې. اللهم مل شه.